تازه او بد خبر د راشد خان من اولته. راشد خان د ایرلند پر وړاندې په نننۍ لوبه کې نه لوبیږي. دا چې ولې اول له لوبې کې نول شوی دی ټول معلومات تر سره هم دلته وګورئ. ترنو کتونکو السلام علیکم، وخت مو بخیر. افغانستان او ایرلند ترمنځ لومړنی شل اوریزه لوبه نن په یوه بجه پیلیږي، خو له بده مرغه چې راشد خان په دغه لوبه کې نشته. راشد خان چې د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې له مهمو او کلیدي لوبغاړو څخه دی، ډېر وخت لوبه د ده پر لاس باندې بدلیږي. راشد خان هغه څوک دی چې د افغانستان کرکټ په تاریخ کې غوره ثابت شوی دی. د راشد خان قسمت کار ونه کړ او نن ورځ له ایرلند سره کیدای شي په سیالۍ کې ونه لوبیږي. ټاکل شوی ده چې نن غرمه یوه بجه افغانستان د ایرلند پر وړاندې د لومړۍ شل اوریزه لوبې لپاره د لوبو میدان ته ښکته شي. د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې بهترین لوبغاړی راشد خان ارمان تېره ورځ په تمریناتو کې د توپ اچونې په جریان کې د حضرت ځاځي له لوري پرې مخامخ شاټ ووهل شو او راشد خان پرې مخامخ سخت ولګېده. نو امکان لري چې راشد خان د هغه ټپ له امله نن ورځ سیالۍ کې ونه لوبیږي. راشد خان ارمان د افغان لوبډلې مهم لوبغاړی شمېرل کېږي. که چیرې په نننۍ لوبه کې ونه لوبیږي نو افغان لوبډله به د ګڼو ستونزو سره مخامخ شي، خو تر اوسه په دې حقله کاره او دقیق معلومات نشته. نو په دې حقله به نور معلومات هم له تاسو سره شریک کړو. له موږ سره اوسئ.